یا د ګړنګونو را گزار شي او ماته د ټول عمر دروغ ویلی دینا یا غم دی راځي زه پې خوشحال یما او بې غمه خدای د انسان تل په غم کې وینا. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. قدرمنو کتونکو زه راتل یما د تحصیل مټې په علاقه کې موجود یما. زما ترڅنګ دوه شاعران ما سره موجود دي. تاسو به د دوی نومونه هم اورېدلي، د دوی اوازونه به هم اورېدلي. د یو خوږ جادوګر غږ څښتن دی انور سواتي صاحب، تاسو به یې نوم اورېدلی. سجاد ناقرار صاحب هم را سره موجود دی. په پروګرام کې به خبرې اترې هم کیږي، د دوی د شاعرۍ حوالې سره به هم خبرې اترې کیږي، او بیا د دوی نه به شعرونه، غزلې، چاربیتې، لوبې او ورسره زما د خوښې ټپې چې دي هغه به هم اورو. د هر پروګرام قدرمنو کتونکو تاسو به کتلي هم وي. انور سواتي صاحب ته خو به پته نه وي، ځکه چې زموږ د دوی سره وړاندې ځل چې انټرویو کوو د دوی سره ناستې را جوړ کړی دی. خو زما د پروګرام برخه چې وي هغه په هغې کې ټپې خامخا او ضرور وي. نو انور سواتي صاحب مننه به وي چې زموږ کتونکو سره یو څو ټپې چې دي هغه په ښایسته خو جادوګر غږ کې را سره شریکې کوي. یا د ګړنګونو را گزار شي او ماته د ټول عمر دروغ ویلی دینا او زما سلور سانګي جانان کنه او د هر سانګي دی جولۍ ګلونه یا ول به خدای په صفت یاد کما یا محتاج نه دی ورته زه محتاج یما او ما وی یوازې زما یاري او د اختر ټالي هر سړی د زنګوي نه او راشه په زړه مې ګوتې کېدنو چې یشقي مې در معلومه شي مینایي یا صادر دې واغوستو د شوي او په زړه دې نشته د یارۍ سوي داغونه یا غم دې راځي زه پې خوشحال یما او بې غمه خدای د انسان تل په غم کې وینا چې مسافر شي بیا به راشي او راشي نو او د تورو خاورو بندیوان کله راځي نه. زبردست، ډیره مننه قدرمنو کتونکو. دا انور سواتي صاحب زموږ سره تاسو واورېدلو، ډېر ښایسته اواز لري. الله دې وکړي چې د دوی دغه غاړی او دغه اواز نور هم خواږه ولري او تل تر پایه را سره پاتې شي، او الله دې ولا لوی ژوند، لوی عمر ورکړي. انور سواتي صاحب د خبرو کولو او د غزل ویلو د ټپو کولو را سره ډیره مننه دي. ډیره مننه ستاسو د زیارتم سلام کوم چې دا هغه لرې ځای نه راغلی. ډیره زیاته مننه. ښاد راته اوسئ، خوشحاله اوسئ. قدرمنو کتونکو سجاد قرار را سره هم موجود دی. هغوی نه به هم شعر و شاعري اورو او تاسو به انداز ګورئ چې دا د چا په انداز کې دی، د دوی د چا سټایل کړی دی. خو اواز ماشاءالله زبردست اواز لري.